أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اللہ جل جلالہ دا پیغمبران علیہم السلام دا واقعاتو بسلسلہ کی دا حضرت ایوب علیہ السلام بیان کی. حضرت ایوب علیہ السلام آغا باندے اللہ لوی انعامات کرو. دید غر پلمنے کی اسیدہ دیر اسم کیوی دیر زیاد باغنیو آو دا غرنگی دیر زیاد زمیدارو غیانو قلبیوی آو دا سورلی او دا بارون دا پارا پزرگون اخرو دا غرنگی دغه شان زندگی تیر کړه. فرشتو برادر زیاد صفت کا او کړه زیاد اعمال به برختل. ابلیس باغی باندې خپش او غوسش. الله ته فرمایل الله مالا پدوانه اختیار راکا چې زب سکوم چې ماته اختیار حاصل. اللہ دا ایوب علیہ السلام امتحان او پاغبان فرمائی دا امتحان مقصود و دی وجنا اللہ اختیار ورک ویدا سکا عبادات دیر کی چرد باغون دی رزم کی دی مال دولت دی رد بچی دی آغا باغونو کی پوکے اوکا دوچ بیا بمدد اللہ عبادت کو. آغا ساروی آغی بانی تصرفو کا فرمائی آغا ملشو بیا بے میں عبادت کو. وی اللہ رد بچی دی ددن وسیعو ددن ارزیاد خاندان دے ددی وجن دے خوشالت آغی بانی مالا تسلط ورک آغی ملشو بیا بے میں عبادت کو. وی اللہ تارو بدن ورکڑے دے ذکر عبادت کی آگی بانی مالا تسلط ورکو فرمائی دے بیمارش آودا سے سخت بیماری پر آلا فرمائی چداگی بازی کتابنو کے بیان رضی بیا دے اللہ ترجو کرنا فرمائی اللہ تے سوال کرنے اللہ ہمارا تکلیف ختم. اللہ اولا صحت ورکڑی اللہ اولا بچی او مال و دولت ورکڑ. بعد مفسرین پدغ واقعات باندې رد کړي او د شیطان تسلط د الله په نبی باندې نشي راتلی. بهرحال ارس چې خدا الله امتحان په باندې راغلی نو الله وی واذکر عبدنا وَاذْكُرْ لِأُمَّتِكَ صَبْرَ عَبْدِنَا أَيُّوبَ. یاد کستا امتا صبر دا بندہ زمانگا چه حضرت ایوب علیہ السلام دا وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ دا بمبدل منہوش اذنا دا دابتن بدل شی بدل اشتمال اذنا دا ربو پاغا وقت جدا آوازک اخبر ربتا انی مسنی الشیطان اللہ مسکنے اور سیدل مات شیطان بنسبن پتکلب سرا وعذابن و بعذاب سرا بنسبن وعذابن یا مراد دین دغت تسلط شیطان دے چه ماتا سدوی
یا وسوسه شیطانی دی چر دا پزر کے بارات لی دا سبب دا تکلیف و سبب دا عذاب. یا امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کتاب الزہد کی دا عبداللہ ابن عباس سے اپنے روایت ذکر کرے ایوب علیہ السلام چکل بیمار شو سخت بیمار دد بچی وفات شو دد باغونا ختم شو دد مالونا ختم شو دکلی نادی وطا یو چپڑی ناگی کے بدیو دد بی بی چی داغی نم رحمت بی بی دے دا حضرت یوسف علیہ السلام مسو کے راندی آگئی برد خدمت کو آگئی با مزدوری کونا اور دا خدمت بئی کو دا خوراک سکات داغی ضرورتوں میں پورا کول. یو ذل ابلیس دے یو طبیب په شکل کې ولید ډاکټر دے طبیب دے حکیم دے دته وی زما خاون بیمار دے او کتا ناغس علاجو که دوائی دی ورکنو خوی آگوی زب دوائی ورکم خو که خش نو دا بوی چه دا تاخ که اللہ تبی نسبت نکے آگوی زب دا حضرت ایوب علیہ السلام نا تپوسو کم جسوئی حضرت ایوب علیہ السلام تا چی کلوی دے خدا اللہ نبیو بورن کوئیش معلومی گی دا شیطان دے ویرا شیطان دے آوتا تینا سے خبر کرنا چلا خبر شرکیہ نا فرمائی کہ روغول کئی نا اللہ کئی کہ بیمارول کئی نا اللہ کئی تکلیفون راولی اللہ راولی کلی کئی نا اللہ در کئی دارشی نسبت بمن اللہ تکو او دائیوی کمال اللہ صحت راکو نظبتا سل چکی وہم فرمائی ندا اللہ تدعا اکڑا اللہ شیطان ما دا تکلیف ورساو اللہ مال صحت راکی فرمائی مسنی الشیطان رسیدلی مات شیطان بنسبت بمرض باغی بیماری سر وعذاب نو دغرنگی پاکی عذاب سرا او تکلیف سرا مال میں ختم شو او بچی میں ختم شو فرمائی شیطان ما بانی مسلط دی اللہ دا بیماری زمال رکھی اللہ فرمائی ارکن برجلک ارکن برجلک اوہا پخبل اخبیبانی اضرب برجلک اوہا پخبل اخبیبانی الارض ازمکا فضرب فخرج منها عین ازمکی پکندبانی وحلا داغین یوچین روتا اللہ ویقلنا له هذا مختصر بارد وشراب دا قلنا له داوت مقدر رو بس مندتوی هذا مختصر دا زید غسل دے نو داغین غسلو کا و باردن یخی بدی و شراب نو دغرنگی دا دسکلو زید نردین و بوس کا فسرین فرمائی فرکزا زمکے بکندو وحلا فخرجت عین سنداغی نروت فقلنا له هذا مختصر بارد اغتسل منه دا زید غسل یخی بدید دین غسلو کا فذهب كل داء كان بظاهری آرہ بیماری چی ظاہر بانی واغا ختمش و شراب نشرب منہو دا زید اسکلو دید دین ووس کا فذهب كل داء كان بباطنی آرہ بیماری چی باطن بانی و فرمائی اغم ختمش وکیل نبات عینانی حارتا و باردتا دو چی نیرہ وقت کی یو گرم دو بلا یخلا
فاغتسل من احداهما دیوین غسلو کا فاغتسل من احداهما دیوین غسلو کا شرب من الاخرى دبلنی ابو اسکلی بیماریان ختمش بی بی دا کار لتلی دا خدمت لتلی دا چرالا دتے او قتل سڑے خروم جوڑ لے معلومیگی دا بل سوک لے دتے وی دل تزما خاون دو بیمار آغا سشو دیزی کی خود تناس دو تو وی آغا زیو ویٹو کے ما پورے مکوا زما خاون بیمار دے و تکلیف دے آغا تو فرمائل اللہ ما تصحت راک اللہ زجور کم آغا امتحان چکمو آغا زمانہ دے امتحان آغا ختمش یا تلس کالا یا وکالا یا زیادو کم فرمائی دا امتحان او بیماری دا باندے راغل اللہ فرمائی ووہبنا لہو اہلو ووہبنا منگو باخلو دتا اہلو اہل دا وعطینا لہو اہلو او مثلهم معهم داغی مثل داغی سرا دغ بچی اللہ یا نور ورکڑی دی داغی بدی اللہ نور بچی ورکڑی او یا فرمائی دا قرآن دا آیات دا معلومی کی ہم آغا بچی چی کمڑ دی اللہ را جوندی کڑی او داغی سر داغی پشان اللہ نور ورکڑی رحمتا مننا اللہ فرمائی دا رحمت دی زمن دا طرفنا وذکر او دا آیات گرن لالی اولی الالباب دا پار دا خاوندانو دا قلب سیاد دے دا پار دا خاوندانو دا عقلونو وخود بیدک دفسن بی بیتے قسم خوڑلو تار شیطان خبر اوری دلی دا قسم ایوتا خوڑلو تا بسل چکی وہم اس بی بی خود بی گناہ دا او بی پناہ خدمت رد کڑے اللہ دا غیر پار حلو خورا وخود واخل بیدک پلاستا کے دفسن جارو دا سی جارو چپاگی کی سل کٹ کی سل چکی پکی فضرب بھی امرأتکا ہوا پاگی من اخبل بی بی ولا تحنس بی امینکا زان محانس کا وپاگی قسم ساکی داوتا اللہ حلو خودا وذا منگنی اپوقائی کرامو کی علامہ ابن الحمام رحم اللہ فرمائی ددک حلی دا پارا چی سری دا حنس دا بچی دو شرطو یو شرط آدے چاری یو چکا بدن باندیو لگی سلکن کی دی جارو کی سلکن کی دی چاری یو کن کے بدے بدن باندیو لگی یو شرطو لدارے او دویم شرط آدے فرمائی چی سنس تکلیف محسوس کی بدن باندیو لگی سنس تکلیف محسوس کی داغ حیلنا داغ حیل فرمائی دار زمید پراغت دا پارا کچری حلال تحلیل دا حرام دا پاری حلال پاگی سر سر حرام کی یا حرام پاگی سر حلال کی دا حیل بیا ناجائز دا او که حلال پراغ دا زمید پاری فرمائی لکدل تراغلی دا اندو بیا خیر دے دا دو زین دی یو دلتا اللہ ایوب علیہ السلام تا حیل خودلے او دویم کذالک کدنا لیوسف اللہ فرمائی منگا حیل خودلے حضرت یوسف علیہ السلام دویم حیل غدا کتا استماوی که حیلا دا پراغ دا زمین پاری زمین پاری غش دا غیر پار لهم فقائی کرام بیان کی نبی خیر دے او کدا حلال تحلیل دا حلال دا حرام دا پارا فرمائی چی حرام حلال شی یا فرمائی دا تحریم دا حلال دا پارا بیا حل جائز دا ولا تحنس بی امینک زان محانس کا وپخبل قسم اللہ فرمائی انا وجدنا الصابرہ من مندل ادل صبر کا ان کے فیما صابو فی النفس والاہل والمال پاگا کی چرسی دل ادتا پا نفس کی او پا اہل کی او پا مال کی
اغیبان صبر کون کیو نعم العبد ایوب دیر خبندو حضرت ایوب علیہ السلام انہو اواب انہو رجاؤن الاللہ دی بیا بیا رجوع کون کیو اللہ تا اللہ والا صحت ورکا چاہتے نا تپوسو کو چاہا دا بیماری حالت کی خوشحال ویوں کنا دا صحت پا حالت دو فرمائل دا بیماری حالت اللہ و تپوسو کا ایوب سنگے زب خوشحال شو آغا تپوس اس نشتا اللہ آغا تپوس اگی بڑے رمض کولا آغا تپوس چا اللہ ماتا صحت راکنو آغا تپوس اس نشتا اللہ فرمائی وذکر عبادنا ابراہیم وذکر صبر عبادنا یاد کا صبر دا بندگان دا مننا وذکر لأمتک صبر عبادنا یاد کا خبل امتا صبر دا بندگان دا منگا چھ ابراہیم علیہ السلام دے اسحاق علیہ السلام دے و یعقوب علیہ السلام دے اولی الایدی چھ خواندان دا لسنو ایدی مانا مخی کنیوا لفظی مانا دا لسنا مراد تینا قوت دے اولی الایدی چھ خواندان دا قوتو فرمائی والابصار خواندان دا بصیرت و بدین اولی القوتی تفسیر مظہری مانا کی خواندان دا قوت فی الدعات فالدعات کی والبصیرت فی الدین خواندان دا بصیرت و بدین کی والمعرفت باللہ کذا قال ابن عباس دغرنگی معرفت دا اللہ و تحاصل دغرنگی عبداللہ ابن عباس سے فرمائی اِنَّا اخلصناهم بشک من خاص کریو دی لرا بخصلت بخالصت ذکر الدار اِنَّا اخلصناهم من خالص کریو دی لرا بخالصت پاک خاص کول سرا فسرین فرمائی بخصلت خالصت پاک خصلت سرا چاگا خالصو آگا سشدی ہی ذکر الدار چاگا ذکر دا کور دا آخرت چاگا ذکر دا کور دا آخرت وَإِنَّهُمْ بِشَكَدَ اِنَّنَا زَمُنْ پَنِدْبَانِ لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَا دید آگے منتخب کرشونو الاخیار داگے غرق کرشونو اللہ فرمائے وَذُكُرِ اسماعیل یاد کا واقعہ حضرت اسماعیل علیہ السلام والیسا علیہ السلام وذلکفل وذلکفل علیہ السلام وکل من الاخیار داٹون داگے غرق رشو کسانو حضرت اسماعیل علیہ السلام واقعہ قرآن کے ذکر شویدہ دغرنگی یسا علیہ السلام وذلکفل ذلکفل علیہ السلام اللہ دا پیغمبران نمون سے ذکر کرے معلومی کی دیہم نبی دے آو دیہم دا اللہ رسول دے بعض مفسرین فرمائی دا یسا علیہ السلام خلیفہ دے یسا علیہ السلام چکلا کمزورش بڑاش و کمزورش دیکھبلو شاکردان و موردان تیوی تاسی کی سوک دے چاگا زما خلیفہ شی زما پدے باندے دے خلقتا ہدایات و تعلیمات ورک خواہا کی بنا صفتی فرمائی چی دمرد برو جنیسی دشبی بتمام اشبع عبادت کی دورد برو جنیسی اور دشبی بتمام اشبع عبادت کے وہ سکی کی برا دادری شرطن پاگی کے موجودی دا ذلکف اللہ پاس سے نوے دا شرطن دری والا ما کشتا دے پر شاگردانوں کی غیر مشہور دا سونوی دوی موردی بیا اعلانو کے بیا دے پاسے دوی موردی بیا اعلانو بیا ذلکف الپاسی دا
ویدا صفتنا ما کشتا ویتا زما خلیفه یسار السلام چکل وفات شرد خلیفش ابلیس پلو ملگرو توی دالوی مرتبه دا خلافت دا تحاصل شو دیتا سنت سنگ بچوئے فرمائی دبا دا غرمی معمولی قیلو لکولا او د شپې به هم عبارت کا او د ورځې به روژه سام نه به کېناسته قضا او فیصلې به یې کولې ځکه د الله د نبي خلیفه دی فرمایي چې غرمه به شوه نو دی به پاڅېده قیلوله به یې معمولي وکړه چې کله دی قیلولې ته ننوته ابلیس راغی فرمایي ورې ټکاو کسانو پریخو د دنه ورغه آتے وی ما باندې خپل خاندان کسان ظلم کړي ډیر زیاتې ما سره کړو کیسه شروع کړه فرمایي باز کس دې تنګوري چې دا د آرام ټیم دی دې کې به آرام کې کیږي چې بل څه وخت د آرام نه هغه تنګوري خپل غرض راغستې ابلیس خپل غرض راغست مقصد دا و چې ما ته غصه شي چې غصه شي نو دا خلافت به نه ختم شي هغه وی ټیک دا چې کله ز قضا ته کینم نو تراش مسبهین نرس تراش د قیلولې ټیم ختم شو دی راوته فرمایي مسبهین مراد ده سبال مراد بیا د غرمه ټیم شو ہر کلا چې ذلکل پل سیب دن ننوت بیا دے راغی فرمائی وری ٹکاو بیاو تاگا ورکولو کڑے دے بیاو تا قصر آواغس آگا ویتا تا فماوی دباس پخین نرستو راش ترانلے سبا لمز انتظار کم ترانلے آگا وی زما چکم کسان دی آگا انتہائی چالا کری چکل دا خبر اور استاد مجلس خبر اومنی خدا گئی نرست بیا منکر شي فرمائی بیاو ترا قصه وکړه د خیرولې ټیم بیا ختم شو هغه یې رستو راش ماسپخین لمرانه سبا لمرانه چکل حضرت ذوالکفل صاحب قیلولې تننوتا ابلیس راغی خود دې خپلو کسانو ته ویلې څوک هم نه راپرېږد هغه چا نه پرېښود فرمایي ابلیس خبر دی ننوتی شي ننوته او د دننه نه ورټکول شروع هغه چې کله بیدار شو نو وینو معلومیږي ته ابلیس یې بناو زه ابلیس څنګه دا طریقه اختیار وی تا ته چې دا لویه مرتبه ملو شوه نو ماوی چې څه طریقې سره باندې زه غوسه کوم او دا لویه مرتبه رانه ختمه شي فرمایي دغه ذوالکفل صاحب د عیسی علیه السلام خلیفه دی ابلیس چې کوم کار کوي فرمایي د شیطان د دوکه کولو دپاره یو ځل حضرت امیر معاویه رضی الله تهجد ترایح کله کې ونیو دې ته څنګه راغلی معلومیږي ته ابلیس وی او زه ابلیس ما وی زره تهجد ته څنګه را پاسول وی 13 شپستان تهجد قضا شو او ته پاګی باندې غمجن وی الله لوی ثواب درکړي زما خیالو چې د تهجد ثواب د تمیلو شو دا لوی ثواب د تمیلو نشي د دې وجه فرمایي ما تهجد ترایح کړی نو دغه ابلیس ته چې انسان دوکه کول غواړي فرمایي وذوالکفل دا حضرت ذوالکفل صاحب دی وکل من الاخيار دا ټول فرمایي دا ورکړي شو کسانو الله فرمایي هذا ذکر الصالحین دا کم چې تیر شاده ذکر د صالحینو او وان للمتقین بشک د بار د متقیان لحسن مآب خزید رجوع لحسن مآب خزید رجوع
جنات عدن چاگا جنتون دا اقامت دی عدن بمان دا اقامت و سوگنے باندے را دی جنات اقامت جنتون دا اقامت دی مفتحت لهم الابواب کھلو کڑشوی من دین پار داغی دروازی دی چور دی ہر سبب برابری دروازے بکلاوی فرمائی کرسی و تختون بلگی دلی او تمام سال سامان مجلس دا برابری متقین فیہا یدعون فیہا بفاکہت کثیرت مشراب متقین آدھی بتکیا لگے ان کی فیہا پدغی جنتون کی پاکی تختون بانی یدعون فیہا آدھی بلی پاکی بفاکہت میوی فاکہت تفقہنا نے آگے میوی تویلی کی گئی جسری ڈوڑی اخری و داگئی نرس سمیو دانا اخری کثیرت دین و شراب کثیر و دغرنگی شراب بڑیری فسرین فرمائی تفسیر مداری کے متقینا فیہا یدعونا حالان مترادفان دا دوار حالین مترادفین حالین مترادفین آگا تویلی کی گئی چی دیوز الحال ندو حال راگلی متقینا فراز سے حال کی جدیب تکیا لگے ان کی فیہا پدغی جنتنو کی او یدعون فراز سے حال کی جدیب بلی فیہا باغی کی بپاکہتن میوے نحالان مترادفان بش او متداخلان یا حالین متداخلین دی حالین متداخلین آگا توی لکی گی چی یو حال لے یو ذوالحال لے دے حال کے بیا ضمیری دا دویم حال لاغین حال واقع شوی متقینا فراز سے حال کی جدگ جنتیان بتکیا لگے ان کی فیہا پدغی جنتون کی او فیہا دغ تکیا لگے ان کی یدعون دیم بلی فیہا پاغی کی بپاکہتن پاغی میو سرا کثیرت دیرے و شراب کثیر نو پاغی شراب دیر سرا دوبم دی بلی فرمائی وَإِنَّهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ جنت کے چکم جنتی اغناس دی فرمائی کمے منئی اخبل تخ باندے مناس دی میوہ بیزر کے راشی فرمائی دخبل تخ نبا میوہ راشو گئی آغا دانا براشو گئی یو مرغی بوالوزی زلکی بے راشی ارد دی غخم خوڑلوے آگا باونی ولی شی آگا با زبح شی آگا باونی تشی داغی وخب حاضر شی فرمائی دا جنتی با یو لاک ملمان رش داغا ملمانو پورن انتظام دا خوراک سکاک و سچ مناسبی فرمائی آگا باوشی دنیا کے منگا کل دا ملمانو دا پارا دا چھو انتظام کو او کل دا ابو کل دا شربت و کل دا ڈوڑی آغا شان انتظام بیوش اللہ فرمائے وَإِنَّهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ وَإِنَّهُمْ بَنِذَرِمَانِ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ نساء ناغا بیبیانی بے قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ چالی کو تاکہ ان کے لیے اخبرو نظرون لرا عَلَى أَزْوَاجِهِنَّ پخبلو خاوندانو بار بل چاہتا نگوری یا فرمائے قَاصِرَاتُ أَطْرَافَهُنَّ عَلَى أَزْوَاجِهِنَّ دا فرمائے تقدیرهم علماء رئیسن قاصرات اطرافهن دیب کتا کہ ان کی اخبر نظر لرا عَلَى أَزْوَاجِهِنَّ پخبر خاوندان پورے لا انظرن الى غیر بل چاہتا بنگوری یا قاصرات طرف کتا کہ ان کی بے نظر خاوندان لرا خاوندان میں بل چاہتا نگوری لحسنہن دو وجد حسن دین اطراب فرمائی دا بامزولی لیو بل سر بناتو سناسم و سناسین سنتا دا بد عمر فرمائی دا دل شکال عمر جنتی امو بی بی داگا ہم داگی پا عمر کی و فرمائی توازنی هذا ما توعدون داگا لی جتاو سروادہ کولیشی یوم الحساب فی یوم الحساب باقی ورد حساب
ان هذا بشکد غل رزق راز من رزق دے ما له من نفاد ما له من انقطاع چې نشترا غیر پارا انقطاع نشترا غیر پارا ختم دل هذا وان للطاغين لشر مآب واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. دعا کوي الله موږ په دې خبرو عمل کول توفیق راکړي. الله د قرآن علوم متحصل کی د قرآن پانوار منگا منور کی د قرآن کو برکات منگا برکت کی اللہ خصوصی رحمت منگمان نازل کی اللہ استار رضا منطول تنصیب کی دا سمر حاضرین و ملگری دی و غائبین دی اللہ دا طول حاجتنا ضرورتنا اللہ تبورکی سلیم شاہ مولی سے جمار دے دعا تو کہ اللہ مکمل